ملکنین وګټله په دا کې شک نشته. او اوس ملکنین ته پکار دی چې کارو کې خدمت وکي. نستی نمائنده اجین لاشم چې کینډیټو وای ملکنیم په داندلی وګټله، ته وای ملکنیم وګټله په دې کې شک نشته. نو سړی به پکار دی چې دا شی تسلیم کړي، اسلام صوبائی رہنما جناب اجنیہ متلا ملاخیل صاحب سبب موجودہ سیاسی صورتحال او پر علاقائی مسائل باندې په تفصیلی انٹرویو اخو. قدرمن نعمت اللہ ملاخیل صاحب ټول د مخه تاسو په پروگرام کې راغلاست. اولنی پښتنه د محمد مصور خان چې های پروفایل کیسه ده، د د اغواګردی د د اغوا ننی ولسم ورځ د دې ندی بازی په سوی په دی والا ستات ستا صورت. بسم الله الرحمن الرحیم. اتی خان کور ودان ست ډیر مننه چې تا تکلیف کړی دی، دلته تر مشهور غلې یقینا د مصور خان کا کړ مسله دا یو ډیر غټه مسله ده، دا یو ډیر غټه المیه ده او دا زموږ د ادارو د پاره زمش پر ادارو زمش د ملک پر خوپیه ادارو زمش د ملک پر پولیس زمش د ملک چې څه ادارې دي پر هغو ګردو باندې اوس ولې نشان دی چې نه د دوه ادارو هوتی وي او دغه باوجود یو الګ د داسې ځای سغوا کیږي چې یو خواته صوبایي اسمبلی د بلې خواته ای کورټ دی بلې خواته ای سی هډ کوارټر دی او د داسې ځای سالک هغه کیږي او بیا تاسو معلومه ده په کوټه کې کیمرې هم پر هر چوک لګېدلې دي او وی په دا ورځ باندې ګرځي کیمرې خراب وي نو د داسې ځای سوال کا واقعي جن تقریبا یو لسمه یا دو لسمه ورځ ده خلک پر احتجاج باندې ناستي او تر اوسه پورې د هغه یو پته نسته یو اته پته نسته یو درک نسته نو دا یو ډېر غټ سوالیه نشان پر ادارو باندې د خلکو پیدا کیږي او چې ادارې یقینا یا خو ادارې ناکامه دي او یا په کار دی چې دی مصور خان بازیه بک په تنظیم چوک باندې درنه ناشه ده د اوس پوری د صوبای اسمبلی له جانب یو ام پی ای یا صوبای وزیر نه دی ورغل یو زرک مند خل وراله هغه هغه ورځ بیزت شو نو ول نو راځي ام پی ګان ما خیال دویم سنیس کولې به پسې دي یقینا په کار هو دا چې وزیراله ورغل وي ام پی ګان غلی وي ځکه د صوبای اسمبلی ومخته ان یو له سمش په خلکو احتجاج کړی دی درنای ور کړی ده نو په کار خدا دی چې دا او بلکې دا د حکومت ذمہواری ده نو حکومت خپل ذمہواری پر کړی وای او وزیرانه ورغلی وای ایم پی ګان ورغلی وای لیکن د بدبختی سره یا شاید د شرم د وجې هغه راتلې نسی د خلکو سامنا نسی کولای نو خو دغه نقصان دی چې بس 43 نمبر فارم باندې څوک راځي دغه په نتیجه دا وی چې به د خلکو سامنا نسی کولای دا سیاسي جماعتو د پاره یو عالمیه ده چې ټول جماعتونه ملکر هم دوی 200 کسان چې مکول یا ورځم پروګرام وګرځ سره یو ځای وي احتجاجي جلسه و لیکن د خلکو تعداد نه ونی کې برابر و ده د عوام اعتماد خو به د سیاسي جماعتو پسې نه راځي ختم شو یقینا په دا کې شک نشته چې د خلکو پر سیاسي جماعتو اعتماد نشته دا هم یو حقیقت دی چې د خلکو د سیاسي جماعتو سره اعتماد پورته شوی دی او بل خو ته چونکی دا عوامي مسله ده خلکو تم په کار دی چې د خپل حقوقو د پر په خپل راوځي دا خو چونکی عوامي مسله ده یو الک هغه سوي دي او سیاسي جماعتونه ظاهر د دوی د پر راوتل دي نن په ګرد کوټه کې پیجا مرتبه مش پر دارو ناس دا الک ورسان څوک نه ناس بلکې مش خپل ناس او جمعیت اسلام پښتون قومي عوام پارټي ایم پی ان تقریبا ګرد پارټي نه پر ورو ناس وي د پیجا مرتبه د پر نو که خلک نه راوځي بیا به د خلکو سره دغه شین کیږي نن یو الک هغه نن که مصور خان کا کړه واسه وې دي سبب بیا بل یو هغه کیږي بل بل نن که د بچي هغه دی بل هر سړی بچي هغه کېدل شي نو په کار دادی چې خلک د ځان مسله وبولي خلک راوځي که خلک د خپل حقوقو د پاره نه راوځي بیا به نو سبا د خلکو سره دا شی همیشه کیږي چې نن مصور هغه واسه وې دي بل بیا بل دغه رقم کښنه هغه کیږي آی روز په کوټ کې موسی وروا جوړ سو روډونه بلاک سي کله سرنه چوک بلاکی کله بلیلی بلاکی خالی دغه مسله نه د دې کیسې سره علاوه عام شه چې یو مسله وي روډونه بلاک سي په دې کې عوام خوار زار یقینا خدا د حکومت ناکامی ده او روډونه خو عوام د مجبورۍ سره بلاک کوي سیاسي جماعتونه مجبورن د روډونه بلاک کوي د هیڅ هم دانه د خوښه چې روډ بلاک کوي عوام ته تکلیف ورسوي عوام په تکلیف کې سي
چې یو ورور یو ورځ بلاک سي، یقینا د عوام د ملک هم نقصان دی، د عوامو هم نقصان دی، عوامو په تکلیف کې دي. دلته مریضان راځي، مولانسان ولاړ دي، مریضان ولاړ دي، نور داسې خلک وي چې هغه د لوی لیرې ځای څخه مسافر راځي، هغه به ولاړ دي په روډو کې بلاک کې. دا یقینا د عوامو لپاره یو خواته خو تکلیف دی، لیکن بلې خواته خلک وکړي څه، خلکو سره خدای ولاړه ده چې د خلکو سره ظلم کېږي، زیاتوب کېږي، ناجایزه کېږي، بیا به خلک دغه کې روډو ته به راوځي، روډونه به بلاکوي. لیکن دا د حکومت ناکامي ده، د حکومت لازم وارې ده پکار ده چې د خلکو مسلې حل کړي، نو بیا به خلک روډو ته نه راوځي. خدای مکه که دغه اغواکاران په خپل مقصد کې کامیاب شي او رقم ترلاسه کړي، نو دا به یو رواج جوړ شي لکه په 2011 او 12 کې چې دا به ډېر غټ نقصان شي د خلکو دپاره. که چیرې دا په پیسو باندې دا سړی بازیاب شي، دا لک په پیسو باندې پیسې ورکړي او بازیاب یې کړي، بیا به سبا ستا خبر ده، بیا به دا رواج جوړ شي، بیا به هر سړی چې غوا کېږي بیا به هغه د پیسو بغیر نه راخلاصېږي. نو یو خوا ته په ملک کې بېروزګاري ده، د خلکو معیشت تباه دی، کاروبارونه نشته، پیسه نشته، د حکومت لخوا باډرام بندې په ملک کې، د معیشت یقینا معیشت تباه دی د خلکو. او بلې خوا ته اغوا برای تاوان وي، خلکو بیا د خلکو سره به دا ظلم کېږي همیشه، بیا چې ته نن یو واره 5 کروړه 3 کروړه روپۍ ورکړي، بیا سبا د خلک د پیسو مخته شي، بیا ظاهر ده بیا به د هر سرمایهدار د هر کاروباري د هر پیسو والا سره د معامله کېږي، بیا به دغه کوچنۍ دغه زوی دغه ورور اغوا کېږي، بیا به د پیسو په تاوان په بدله کې راخلاصېږي. نعمت الله صاحب، د کوشلاغ حالات ورځ په ورځ خرابېږي، کاغذ څه د امن امان په حواله وي، کاغذ څه اوس موږ ته وینو ګیسو بجلی کال پر کال تراتیر کال بتر کېږي، بهتري نه ده کې راغلی. بلې خوا ته چې موږ تکرونه واورو، وایي موږ ډېر کارونه کړي دي، موږ شپه ورځ یوه کړې ده، لیکن د هغه چې کوم بینفیټ دی، د هغه چې کوم فایده ده، هغه موږ نه وینو. اوس ګیس دی خالي چې زموږ د کلي خانه مجان غ راواخې پر تېر کال ګسه نه ونې کې برابر دی. بجلی دغه د په جټکو ده، په ورځ کې 40 واره جیب راځي، مطلب کراشم که زه درته وم په 24 ګنټې کې 8 ګنټې هم نه وي. نو دا کوشلاغو الکاپی بیا 38 الله حافظ دی. یقینا ګیس او بجلی اتی خانه چې په کوم ځای کې ته ناست یې، یعنی په دا کال کې زموږ نه پیدا شي موږ دلته ګیس لګولی، موږ د ډبو سکارا خو یا دا دی د بجلی سکارا خو د سولر سیستم سکارا خو خپل بجلی م جوړه کړې ده، دا اوس هم سولر سیستم موږ لګولی دی دلی په دا کور کې، او ګیس د ډبو سه استعمال وو. دا د ریاست سیمواری ده، دا د خلکو په بنیادي حقوقو کې راځي، ګیس بجلی تعلیم صحت چې ریاست یو خلکو ته ورکوي. ولیکن د بدبختۍ سره ریاست په خپل ذمہواری کې ناکامه دی، او خلکو ګیس هم نسته، بجلی هم نسته، سیاحت هم نسته، تعلیم هم نسته، او بلکې د علاقې چې کوم نمایندګان دي هغه هم په کار دي په دا سر کوشش وکړي، او هغه د دې شیانو غم وخوري، د بجلی د ګیس د تعلیم او د صحت هغه هم په کار دي چې په دا شیانو کې دلسپي واخلي. کوشلاک خو نوس مشتي حالات وینو ګسره د کېب موټرسایکل باید بم فټ کیا هو د خدای په زور سوچ د پولیسو د پام سو نه زموږ کوټه شار چې کوشلاغم د کوټې ساده کوم خاطر روان کدا حالو خلک نه راوتل د خپل حقوقو د لپاره دردا بم بد حال سي. اوس دا اعلان کړی دی اپریشن کې په بلوچستان کې تقریبا ډیر ازلا وی دي چې هغه د اپریشن کې شي، هغه د په هو کې په اپریشن کې شي، او دا رقم پکې پکې کې. نو کدا رقم حالو عوام نه راوتل د خپل حقوقو د لپاره، بیا مو ظاهره ده دغه رقم توره شپه وي، بم بم پټویږي، غلاوې به هم کېږي، هغوا برای تاوان به هم کېږي، او چې کوم بنیادي حق دی د خلکو هغه به هم خلکو ته نه ورکول کېږي، بیا به نو خلک د تباهي سره مخامخ. ته د اپریشن حمایت یې؟ زه د اپریشن په خپله په حق کې نه یم. نه اپریشن د مسلو حل دی، دا زموږ د ادارو په وسه پرده چې بغیر د اپریشنه د مسلې یو حل راوباسي، او دا د دوی ذمهواري ده. په ملک کې زه داسې قوت نه وینم چې هغه د زموږ د ادارو مقابله وکړي. زه په ملک کې داسې قوت نه وینم په ملک کې چې هغه د دون عوامو سره دی مقابله وکړي. یعنی د خو یو چند کسانی عوام هم د ادارو سره ولاړ دي، خلک هم د ادارو سره ولاړ دي، ادارې په خپله هم زورور دي، ځان ته دی په خپله هم زورور وایي. د دون ټکنالوژي باوجود، د نن سبا جدید دور باوجود، یو چند کسان راځي هغه په ملک کې دهشتګردي پیلاوي، او دغو په د پاره بیا اپریشن کیږي. په اپریشن کې بیا بې ګناه مسلمانان بکتلیږي، چونکه په دا والا زه د اپریشن پاک کې نه یم. دا د ادارو ذمہ واري په کار چې امن او امان قائم کړي. ستاسو په پارټۍ کې
عالی کی د صوبایي امیر د پار انتخابات اوس اغه کنټروورشل او متنازع سلو او د کوشلاغ پر سټه چم کم انتخابات اوس سلو په پارټي کې دن اغه ستی د پارټي خلک نو جن مطمئنه ساس په خپل پارټي کې انتشار دی ته خانه د ازمه د پارټي داخلي مسله ده چونکه دا موږ په میډیا نه صوبای نه ولای د پی ټی آی اسلام آباد چې کوم درنه د یو سیاسي جماعت احتجاج کوونک د دوی حق دی لیکن ټول اسلام آباد د کنټینر رډک دی احتجاج تی نه لکی و درنې تی نه لکی و جلسې تی نه لکی هغه ورځ په کوټه کې جلسه هم نه لکول به تورې یو جمهوري کارکون یو سیاسي کارکون په دې حواله ستاسو نظر احتجاج د خلکو حق دی پرام نه احتجاج داسې احتجاج چې پکې خلکو ته نقصان نه ورسیږي ملک ته نقصان نه ورسیږي روډو ته نقصان نه ورسیږي خلک هم په کار دي چې احتجاج په داسې طرقه وکړي تېر وار داسې احتجاجونه وسو چې په هغو کې ډېر نقصانات ورسېدل که چیرې احتجاج پرام نه وي دا د هغو حق دی په کار دی چې د احتجاج موقع هغو ته ورکړي هغه خپل احتجاج وکړي خپل احتجاج ریکارډ کړي خپلې مطالبې له حکومت سره وکړي دا د دوی حق دی په کار دی چې احتجاج موقع خلکو ته ورکړي د نو مې مزمت کوي کې حمایت کوي نو مې د پیټي مسله ده سړی څه نشي پرواله په اخر کې وکټونکو ته څه پیغام لري د خاص کر الکابي بیا تیس وخلکو ته دا پیغام لرم چې په کار دی کله چې الیکشن عام الیکشن کیش اغا راوزی برپور طریقه باندې خپل ووټ په داس طریقه باندې استعمال کی داس نمائندگان د خپل ځان د پاره چناو کی چې هغه د دې لپاره د دې حق راوړلی شي چې هغه د دې خدمت کولی شي په هغه باندې خدمت پوره یي هغه باصلاحیت خلک یي په هغو کې استعداد وي هغه د خلکو خدمت کولی شي نو دوی د خپل ووټ صحیح استعمال وکړي که چیرې دوی د خپل ووټ صحیح استعمال وکړي او صحیح نمایندګان منتخب کړي نو بیا به شاید له دا مسلو سره مخامخ نه وي او که دوی د خپل ووټ سره لافروایي کوي و هر چاته چې ورکوي و هغو ته یې ورکړي یا د 5000 روپو په بدله کې یا د درواغو وعدو په بدله کې خلکو ووټ ورکوي او خلکو ته نه ګوري نو بیا به د خلکو هم دغه انجام وي چې بیا به نه ګیس وي نه به بجلي وي نه به صحت وي نه به تعلیم وي نه به امن امان وي په یو بل سوال له کوم انټرویو څخه وځو په تېر الیکشن کې چې کوم انتخابات وسو او ستاسو کینډیډیټ چې د شکست سره 2400 په دې اړه څه وایي نه الیکشن دی الیکشن کې خامخا چې دوه په غیر سرور څخه یو ورځي نو الیکشن وسو زموږ کینډیډیټ و ناکام سو او ملک نیم وګټله په دا کې شک نشته او اوس ملک نیم ته په کار دی چې کار وکړي خدمت وکړي او داسې خدمت وکړي د ګلۍ د کوڅو د سیاست په کار دی چې دی راوځي اوس دا روډو نالیو دا د کونسلرانو د نظمانو کار دی چونکې ټیک دی ښه کار دی ودی کې زیاته توجه په کار دی چې په میگا پروجکټو باندې ورکړي غټ غټ پروجکټونه مو ستی نماینده اجین لاشم چې کینډیډیټ وای ملک نیم په دندلی وګټله ته وای ملک نیم وګټله په دې شک نشته نو سړی به په کار دی چې دا شی تسلیم کړي چې شکست باید تسلیم کړي سړی به کار شکست تسلیم کړي ملک نیم وګټله په دې شک نشته ډیر مننه دا د جمعیت العلماء اسلام صوبای رهنما جناب اجنه مطلب الله خیل صاحب چې د په مختلف موضوعاتو باندې ډیر تفصیلا د خپل خیالات اظهار وکړي د بل پروګرام پورې زه او زما ټیم ته راکې اجازه ډیره مننه